السلام علیکم دوستانو، تاسو په اکسل کې جمع کولای شئ. کچرې تاسو په اکسل شي ایڈیشن نشئ کولای او تاسو ته چل نه درځي چې ایڈیشن په اکسل کې په څو طریقې باندې کیږي، نو دا ویډیو د تاسو لپاره ده او دا ویډیو تاسو تر اخره پورې وګورئ. هیلو فرینډز، زه یم عرفان خان او تاسو ته ښه راغلاست وایم په جی ایف ایکس ان پښتو چینل کې. دوستانو، ما دا اکسل اوپن کړی دی، زه بدلی نوی ډاکومنټ ما دا اوپن کړ، دا ما زومینګ وکړ لږ څه، زه دلې ایک لیکم څه ویلیو به زه په دغه ځای کې ټایپ کړم. دا ویلیو چې کومې دي، دغه به زه د فیل هینډل مدد سره دا به زه لاندې کړم. او زه غواړم چې دا زه کاپی کړم، کنټرول سی کنټرول وی، ما دا کیبورډ سره پریس کړو، ما اوس اسکیپ کړو. دوستانو، زه غواړم چې زه دا چې کومې ویلیوز دي زه دغه جمع کړم. زه به ډاکومنټ زوم کړم، ما دا زوم کړ لږ څه. دوستانو، سو داسې طریقې دي چې زه به نن تاسو سره شیر کوم چې په اکسل کې ایډیشن څنګه کیږي. نو دوستانو، دا پهله طریقه ده، دغه کې به موږ ایکول هغې نه بعد اے ون، دغه تر هغې نه پس به د پلس نشان چې کوم ساین د پلس هغه، او بیا چې کوم سیل موږ جمع کوو، نو دا ډی ون خو نه ده چونکې دا بی ون ده. دغه نه پس به بیا موږ انټر کو، نو دغه دو راغله. دوستانو، تاسو ګورئ ایکول چې کومه اوس ما ایکول ولیکل، اوس که زه د پلس ساین ایډ کوم، ما ون ولیکو، بیا به زه پلس بیا ون، دغه به بیا هم ایکول راشي. او که چېرې زه پلس ون اے ون پلس اے ټو، نو دوستانو دا اولنۍ طریقه ده چې دغې باندې تاسو چې کوم تاسو ویلیوز وي هغه تاسو په دغې طریقه باندې سره جمع کولای شئ. نو دوستانو، اوس زه تاسو ته دویمه طریقه ښایم. دویمه طریقه ده ایکول، هغې نه پس به ټایپ کې سم ټیپ، چې کله تاسو پریس کې نو د بریکټ به یو ولګیږي اټومیټیکلی، دغه به فرمولا به راشي. نو هغې نه پس تاسو چې څونه غواړئ دغه به سره جمع شي. زه غواړم چې دا، او دغې نه پس به بیا پلس ټو، بریکټ به کلوز، نو دا چار راغی ایکول. دغه فرمولا زه بیا تاسو ته ریپیټ کوم، ما سم ولیکل تاسو ګورئ، زه سم لیکم، دغه ټول راغی تاسو کتلی شئ. نو اوس به تاسو د کیبورډ ټیب پریس کړئ، تاسو چې کله د ټیب بټن پریس کړئ نو دا فرمولا کې به د بریکټ به اټومیټیکلی راشي. نو اوس زه غواړم چې دا ټولې سره جمع شي، تاسو ګورئ، دغې نه پس به بریکټ بند کړو، بیا به انټر کړو. نو دا موږ چې څومره ایریا، څومره تعداد د نمبرو موږ سلیکټ کړی وه هغه ټول په دغه ځای کې راغلل. دوستانو، اوس دا زه کلیئر کوم، کلیئر کانټینټ، ما دا کلیئر کړ. اوس تاسو ګورئ ما دا ټول سلیکټ کړ، دغه ما سلیکټ کړ. نو تاسو لاندې کتلی شئ، دا زه تاسو ته زوم کوم، تاسو ګورئ دلته چې کوم دي د سم چې راغو دا ایکس او چپن، ایکس او چپن راغی سم. نو تاسو دا طریقه باندې هم کولی شئ چې کومې تاسو ویلیوز وي هغه تاسو داسې هم کلکولیټ کولی شئ. تاسو داسې لکه تاسو دا سلیکټ دا ایریا ټوله دا ایکس او چپن راغی، او لاندې یا چې کوم یو داسې لاین تاسو سلیکټ کړي اټتر راغی، لاندې تاسو اټتر لیکلی شئ وداؤټ فرمولا. نو دا تاسو ولیکله. دوستانو، بله چې کومه طریقه ده هغه دا ده چې اوس ما په دغې دا چې کوم د سي چې کوم فور ده
دا لائن چې کوم ده دغه په دغه کې ما دلته کلیک کړی دی نو اوس ما په آټو سم باندې کلیک وکړو نو دغه چې کوم په آټو سم باندې ما کلیک وکړو نو تاسو کتلی شئ چې ما په کوم لائن باندې کلیک کړی وو هغې لا په لائن کې چې څونه هنسی وی هغه اټومیټکلی سلیکټ شوی اوس به زه د کیبورډه انټر پریس کړم نو دغه چې کوم ایډیشن ده هغه به ماته راشي دا جواب یې ماته راکړه آټ فور پلس فور دغه چې کوم جواب ده دا آټ راځي دوستانو آخري چې کوم هغه ده هغه به زه تاسو ته ښایم اوس زه به د کیبورډه الټ چې کوم د پلس او ایکول سره جوړ دي دغه باندې چې زه کلیک وکړم د کیبورډه نو دا به اټومیټکلی سلیکټ شي تاسو کتلی شئ د پوران لاین سلیکټ شي زه به اوس انټر ووایم نو دا 78 راغلل فار ایگزامپل دا 10 ما اوس الټ ما دا بټن پریس کړه نو تاسو کتلی شئ چې دا جواب راغی دوستانو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي او که چیرې تاسو دا ویډیو خوښوئ نو چینل لایک او دا ویډیو لایک او چینل هم سبسکرایب کړئ